دې ولس مشانو استادو علماء کرام ټول السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اول خو ټول هغه شهیدان چې د وطن د دفاع په خاطر، د اسلام په خاطر باندې او د ازادۍ په خاطر باندې قرباني ورکړې ده، شهیدان شوي دي، خدای دې هغه ټول وبخښي. د هغې کورنۍ، د هغې دوستانو، د ټول افغانستان ملت ته تسلیت وایم. په افغانستان کې به داسې کور نه وي چې په تېرو څلورو لسیزو کې قرباني نه وي ورکړې. یعنې دغه ناس مجلس چې موږ تاسې هر یو په خپل کور کې وګورو، موږ هر یو د دې جنګ قرباني یو. داسې څوک به نه وي چې هغه کونډې ونه لري، یتیمان ونه لري او په خپل کور کې شهیدان ونه لري. نو په دې خاطر باندې دوه بحثه ډېر مهم دي چې یو پخپله تقدس د جهاد دی، پاکوالی د جهاد دی او هدف د جهاد دی. هغې کې باید موږ او تاسې هیڅوک شرط ونه لرو. اما دا چې بیا د روسانو د شکست نه وروسته څه پېښ شول، دا بیا جدا بحث دی. نو په دې خاطر باندې بعضې وخت کې موږ هغه د چلهیز ټوپک باندې یو دم هر څه نفي کوو، هغه سم نه ده، ځکه چې ډېرو خلکو په ډېر پاک نیت باندې جهاد شروع کړی او قرباني ورکړې ده او موږ باید په هغې باندې افتخار وکړو. دا زموږ افتخارات دي. راولو چې بیا د جهاد نه چا سوء استفاده کړې ده، د جهاد نوم یې بدنام کړی ده او وروسته څه پېښ شول، دا هم یو برخه به تحمیلو، خو غټه برخه اشتباه هم وي. هغه وخت کې چې تصور کودتا وشوله، دې باندې ما یو کتاب هم لیکلی چې څنګه مهاجر شولو، څه وشول او څه پېښ شول او څه اشتباهې وشولې. نو دلته حکومتداري خرابه شوله. حکومتداري چې خرابه شوله، نتیجه دا وه چې موږ مهاجرتونه شول، ګاونډیانو، نړیوالو ټولنو خپل اهداف درلودل او نتیجه دا شوله چې موږ او تاسې قرباني شولو. د افغانستان د جنګ نه هر سړی خپل هدف ته ورسېد، خو یوازینی خلک چې خپل هدف ته ونه رسېدل هغه افغانان دي. صحیح ده چې پاکستان پکې رش وکړ، زموږ ګاونډي ایران پکې رش وکړ، سوړ جنګ ختم شو، شوروي امپراتوري سقوط وکړ او نوی هغه نظم د دنیا په یو نیم شکل باندې رامنځته شو چې هغې ته ګلوبل آرډر ورته وایي یا توازن د دنیا چې ورته وایي. خو هر چا پکې ګټې وکړې دي، خو موږ او تاسې پکې ډېر تاوان وکړ. تاوان په دې خاطر باندې موږ ونه شو کړی چې ثبات راولو، موږ ونه شو کړی چې انکشاف رامنځته کړو، اتفاق، وحدت، نظام رامنځته کړو. صحیح، او هغه وروسته تاریخ دی، په هغې باندې زه بحث نه کوم. خو بحث په دې دی چې تاریخ دوه اړخه لري، یو د تاریخ نه مثبت ګټه اخیستنه ده په خپل افتخاراتو باندې افتخار کول دي، او بله برخه د تاریخ نه منفي برخه اخیستنه ده، هغه اشتباهګانې چې موږ د روسانو د وطن نه وروسته وکړې. نو دا باید بیا تکرار نه شي. یعنې زموږ د سولې خبرې د نوي جنګونو دروازې پرانیزي. اصلي مهمه خبره دا ده، زما یادېږي چې کله د جنیوا قرارداد امضا کېده، نو زه هغه وخت کې د امریکا غږ خبریال، نو کوردویز کچکړې ته راغی او د قرارداد د امضا نه وروسته، نو زما پلار د خدای وګواښ چې هغې د مشرانو په نمایندګۍ خبرې وکړلې. نو هغې ورته وویل چې
اول باید د قرارداد نه مخکې راغلی وای، د امضا نه مخکې راغلی وای، موږ سره مصلحت کړی وای، موږ به له خپل مشکلات ویلي وای چې آیا دا قرارداد مونږ ته په درس کړي که نه کړي. اوس د قرارداد نه وروسته راغلی یاست، یعنې معنا دا ده چې فیصله شوې ده تاسې راغلی، خو دا قرارداد زموږ مشکل نه شي حل کولی. زموږ مشکل دوه شیان دي چې د مهاجر بېرته خپل وطن ته راشي او جنګ په افغانستان کې ختم شي. که چېرې جنګ ختم نه شي او دا مهاجر بېرته خپل وطن ته لاړ نه شي، نو دا قرارداد مونږ ته په درد نه خوري. نو هغه دویم ځل بیا جب شو کوردویز، نو وویل چې دغه مشر چې خبره وکړله د دې خبره سمه ده. کله چې موږ د مجاهدینو مشرانو سره غږېدلو، ټولو دا ویل چې روسان دې د افغانستان نه وځي، بس نور مشکل حل کېږي. که د پاکستان سره به غږېدلو، که د امریکې سره به غږېدلو، که د هر چا سره غږېدلو، د ټولو همدا یوه خبره کوله چې بس روسان دې وځي، نور مشکل حل کېږي. نو دا قرارداد چې کوم یو دی، دا د روسانو د وتلو لپاره دی، دا د نورو مشکلاتو د حلولو لپاره نه دی. دا زما هغه وخت کې یادي د هر افغان هم دا هیله ده چې خارجي قواوې باید د چا په ملک کې نه اوسي. د هر افغان هم دا هیله ده چې په خپلو خپو ولاړ وي. د هر چا زموږ ستاسو ټول هم دا ارزو ده چې هیڅ خارجي عسکر باید په دې ملک کې نه اوسي. موږ باید په خپلو خپو باندې ولاړ اوسو، خپل نظام ولرو، خپل ځان لپاره په خپله خدمت وکړو. نو په دې خاطر باندې اوسني د سولې په خبرو کې یو لوی بحث هم دا دی چې موږ هغه تجربه چې کومه مخکې وه بیا تکرار نه شي. موږ د ټولو خارجي قواوو وتل غواړو، اما با مسؤلیته وتل غواړو. مسؤلیت دا دی چې موږ بل د جنګ دروازه موږ ته پرانه نه شي، یعنې موږ بل مشکل سره مخامخ نه شو. نو انشاءالله دا کوم خبرې چې زموږ د جلالآباد جمهور رئیس توجه ده یا بحثونه کوم یو دي، د دې وظیفې نه مخکې مې یو څه په دې مسایلو کې یو څه معلومات مې درلودل. زموږ د ټولو بحث همدا و چې با مسؤلیته وتل د هر افغان د هر ادارې دا زموږ هیله ده، دا زموږ ارزو ده او دا باید وشي. یو هغه روابط دي. نن دنیا همدغسې ده چې ګاونډي سره به هم روابط لري، دنیا نورو ملکونو سره به هم روابط لري، هغه جدا مسله ده، هغه به یو چوکاټ کې وي. اما موږ باید په خپل ځان متکي شو، خپل نظام ولرو، خپل حکومت ولرو، او زموږ دغه نظام باید صدمه ونه ګوري. که هغه صلح چې د نظام د صدمې باعث ګرځي، هغه موږ ورته تاسې لپاره د خیر د پاره نه ده، هغه موږ ورته تاسې لپاره شر راوړي. نو په دې خاطر باندې خدای دې وکړي چې دې وخت کې که یو طرف ته موږ دا ورځ لمانځو، په خپلو افتخاراتو باندې افتخار کوو، خو بل طرف ته هغه ترخو تجربو ته باید هم متوجه اوسو. نن د سولې خبرې ګرمې دي، هر سړی سوله غواړي، داسې څوک به نه چې جنګ وغواړي. زه زیاتره کله مثالونه دا مشران دلته ناست دي چې یو بوټی چې هم بې ځایه وهل کېږي، نو موږ پرې خفه کېږو. د جنګ قرباني افغانان دي، بیا چې انسان او بیا قدر او بیا خپل هغه عزیز طفل ښځه دا موږ له لاسه ورکوو، یعنې موږ په دې باندې خفه کېږو. د حکومت دپاره او شخصا ما دپاره دا نه ده چې موږ څومره کسان مړ کړل، څومره جنګونه مو وکړل، دا د افتخار خبره نه ده. موږ دپاره دا مهمه ده چې څنګه ثبات راولو، امن راولو، حکومتولي ښه شي، خپل آینده نسل دپاره یو صحیح تعداد کېږو، دا مهمه ده. موږ باندې خو هسې هم تېره ده، خو آینده نسل زموږ باید په جنګونو کې شپې او ورځې تېرې نه کړي. نو زه زیات وخت نه نیسم، صرف همدغه دوه خبرې دي چې افتخارات خپل باید ولمانځو، اشتباوې چې شوي تکرار یې وکړو، او د وس موقع نه صحیح استفاده وکړو. زه دا نن غونډه که د کیفیت په لحاظ باید ډېره لویه وي، اما د کیفیت په لحاظ ډېره لویه ده. نو زه د ټولو نه، د مسلمانانو نه، وکیل صاحبانو نه، مشرانو نه،
شدلته دي زه کوم هر یو تاسو جوړ دی تاریخي ډېر شان مو ساسي کوم مخکې تیر شوی دي نو په دې خاطر باندې ساسي خپل راتګ مننه کوم هر کله راشي زموږ او ساسي عزت زموږ او ساسي افتخار غم خدي د ټول سره شریک دي ویاړم چې نن په داسې یو پرتمین او باعزت مجلس اشتراک لرم چې د جاپان والي صاحب او د ولایت د مقام بخنو غواړم چې نن مامي صاحب د ولایت او دوستان له لورې جوړه شوې چې په هغې کې د افغانستان د ملت د سرخندنو د افغانستان د ملت د قربانۍ او د مقاومت د یادبود شپږویشتم د سلواغې یا د دلوي د روسانو د شړلو یا د وتلو لمانځغونډه تاسو ته د افغانستان خلکو ته ټول مجاهد ملت ته او هغه خلک چې ازادي غواړي د خپل ځان لپاره ټول ازادي خواهم ته مبارکي وایي. څنګه جناب والي صاحب وویل نه غواړم ډېرې اوږدې خبرې وکړم مختصر. هېڅ افغان هېڅ مسلمان او هېڅ انسان په دې باندې باید ونه ویاړي چې په هغې ملک کې د هغه ساتونکی هم بهرنی د هغه بستازي او ابادي نه بهرنی پوه دی. د حالاتو مجبوري د افغانستان ستراتیژیک موقعیت او ستاسو دا سپېڅلې پټلۍ او پکولونه د افغانستان غرایزې سیمې د دې ایجاب کوي چې کله یو امپراتور د انګلیس په نوم کله د شرق په نوم او کله د غرب په نوم په دې ساحه کې خپل نفوس وښایي. د دې په خاطر چې افغانستان د آسیا زړه ده او په آسیا کې خپل شوم اهدافو ته رسېدلي نو د دې شوم اهدافو دپاره بیا هغه ستراتیژي او پلان چې دوی د خپلو ګټو ساتلو په خاطر پلي کوي یا یې تطبیقوي تاریخونه یې شاهدان دي. نو غواړم اوږد تاریخ ته لاړ شم. لکه څنګه جناب والي صاحب ویلي دلته اکثریت جهادي قمندانان د هغې له پرته ګمنام د شهدا او وارثین او د معلولونو استازي غرونه ناست دي چې د انقلاب یا د دغې مقاومت او برحق مبارزې شاهدان دي چې یا فلج دي یا یې خپله د لاسه ورکړي یا یې لاس نشته یا یې سترګې نشته او یا یې زوی شهید شوی یا یې ورور شهید شوی یا یې پلار شهید شوی. دلته ناست یو تاسو ټولې بېلګې دي دغې حالت تاسو ته مبارک وایي. دا چې روسانو څه غوښتل د څه لپاره راغلي وو او د هغه وخت شوروي اتحاد څه وکړه دلته د افغانستان د ولس عکس العمل څه و مقاومت یې څه و مبارزه یې څه وه مقاومت یې څه و نتیجه څه راغله دا ډېر سوالونه دي چې جوابونه یې په اسانۍ ملت ته ورکول ساده خبره نه ده. خو صرف همدومره وایم چې تاریخونه د همدغسې حکایتونو نه جوړېږي. هېڅ یوه قرباني پټه نه پاتې کېږي. کله کله د زمان لیکنه او د زمان حالات د حقایقو لپاره خیره ویره او پرده شي خو یو وخت حقایق مخې ته راځي او دا یو ښکاره او د لمر په شان ښکاره حقیقت ده چې د افغانستان ملت د اسلام او د خپلې خاورې د ازادۍ لپاره قرباني ورکړه. الله دې د دوی قرباني د دوی میړانه د دوی شهامت په خپل دربار کې قبول کړي او د صحابه په صوت دې حساب شي او الله دې په دې ملک ورحمېږي چې سوله او امن راشي د باقي بدو حالاتو. دا چې قضاوتونه څوک څنګه کوي څوک څنګه دا بحث بېل ده. لکه څنګه جناب والي صاحب وویل موږ د ملت ټولو قربانیو ته درناوی لرو. دا چې د څو اشخاصو یا څو نفرو یا څه خلکو چې د جهاد د نوم نه استفاده یا د جهاد
مجاهدین د سوري لاندې جهاد سره کړنو د دې په سوري استفاده سره د جهاد مقدس نوم د برنامولو هڅه او پروژه په غاړه واخیسته دا هم تاریخ دی خو جهاد د الله د رضا لپاره د شوروي اتحاد د ړنګولو لپاره په دې ملک د اسلامي نظام حاکمولو لپاره د افغانستان د ملل لخوا ترسره شو هجرتونه وشو قرباني ورکړل شوې او دې قربانۍ او هجرتونو نتیجه هم دا وه چې زموږ په څنګ کې همسایه هېوادونه چې نن متاسفانه یو طرف نه خوشبختانه سړی ووایي چې زموږ همسایه هېوادونو کې امن دی بل طرف نه متاسفانه په خپل حالات سړی باید هم فکر ولري چې نن زموږ د مرستې دپاره لاسونه اوږدوي موږ سره مرستې کوي او زمون د وینو په توسط آزاد شوی دی زمون د قربانۍ په توسط آزاد شوی نعره تکبیر نعره تکبیر ام په شرقي ام په غربي نړۍ کې چې ورته وخت او په وفات او وفات نه شو نن د دې ملت او د دې خاورې د قربانۍ په نتیجه کې هغوی په مستقلو هېوادونو بدل شوي دي او نن یې خپل هویت او شهرت شته خو متاسفانه افغانستان د دغې حالت نه د افغانستان ولس د دې حالت نه ګټه پورته نه شوه کړی الله تعالی دې د هغه خلکو سره محاسبه وکړي که شعوري او فکري دا کار کړی چې زموږ د ملت زموږ د ولس زموږ د شهدا او زموږ د غازیانو قربانۍ ته یې سپک لیدلي او خپل منصب او چوکۍ په نظر کې نیولي او نن یې موږ په تاریخي لحاظ چې زه کاذب تاریخ بولم نن زمان کې زماني تاریخ مې خواته شوی ورته موږ یې د خړکړي وو او نن د خپل هغه برحق جهاد نه دفاع صحیح نه شو کولی او په دې نوم چې موږ مجاهدین وو د خپل متاسفانه اولادونه مو د جهاد په نوم باندې شرمېږي یا مرونه شرمېږي چې جهاد یا څه مانه الله دې له هغوی سره خپله معامله وکړي دوی د بخلو نه الله دې نه بخي او د خپل ملت په مبارزه به سړی وویاړي چې په داسې یو باعظمت او مسلمان ملت کې ژوند کوم چې د خپلې خاورې د خپل دین دپاره هر نوع قربانۍ ته ولاړ او چمتو دي شپږویشتم د دلوې د افغانستان د ولس کارنامه او تاریخ او شاکري ده په دې هیڅوک سترګې نه شي پټولی تنها د افغانستان لپاره نه د ټولې نړۍ لپاره پخوا یوه امپراتوري وه چې هغه د شوروي په نوم یادېده او څه یې چې وغوښتل په څلوېښت ساعتو کې عملي کول ستاسو د شهامت ستاسو د بچۍ د شهامت او قربانۍ په نتیجه کې هغه شوروي اتحاد خو نشته په روسیه بدل ده او اوس د خپل ځان نه په دفاع کې په روسیه کې بوخت امپراتور خو نه ده د خپل ځان نه په روسیه کې بوخته چې څنګه ځان نه اقتصادي او عملي تعرضونه رفع او دخل او لا د دنیا د تعرضاتو او د حملو ښکار دې خاورې چې هر چا سپک لیدلی هغه سپک شوی الله دې موږ تاسو د وحدت او یووالي او مینې او محبت توفیق راکړي واقعاً که دلته دوستان په سلګونو یا په لسګونو اشتراک لري حقیقت دا ده چې دا د کیفیت په لحاظ ډېر باعزته مجلس دی ډېر باعزته مجلس دا د یو نیم میلیون انسانانو ککرې نه زیات وینو د قدردانۍ مجلس دا د میلیونها افغان مهاجرو د مهاجرت او د مسافرۍ مجلس درناوی ده دا د دغو فلشو معلولو او قدردانو سپینګیرو معززو مجاهدو او قهرمانانو د لاسونو د خپو چې نن زموږ ستاسو د اوبو باندې د دوی د اندامونو د درناوي مجلس تاسو دوی ته درناوی وکړه الله دې تاسو درناوی وکړي او نه عزت او نه شهرت غواړم نه درنه مال او نه عزت او نه شهرت غواړم نه کوم سوالګر یم چې پیسې او یا دولت غواړم نه کوم سوالګر یم چې پیسې او یا دولت غواړم د خدای په ځمکه کې رښتینی عدالت غواړم نعره تکبیر
تکبیر نعره تکبیر زنده باد مجاهدین افغانستان اول دا چې شپه گوشتم د دلوا داسې یو تاریخ لري چې سید زړه بم زمنګ مات شوی وي د بازي مشرانو نه خو بیا هم ستاسو بچی دومره جرأت لري چې د جهاد نوم به پارځي کې ساتي الله دې زمنګا د هغه قربانیان قبول کړي چې په دا دومره وخت کې تر ننه پورې موږ زوري کوم روسانو د یو دیرش کاله مخکې په افغانستان باندې حمله وکړه او یو نیم لک سربازان راغلي و افغانستان ته خو افغانان دومره غیرت لري چې مهاجر شول پکې قربانۍ ورکړې تکلیفونه یې ومنل ډوډۍ ورته نه رسېده ولې دوی هغه خپل د وطن نه دفاع وکړه او غلامي قبول نه کړه په دې دي ټوله دنیا پوه شي چې افغانان غلامي نه مني دا چې موږ ولې څنګه د دغو قربانیو په نتیجه کې یو ښه حکومت نه درلودل افسوس کوم صد افسوس کوم زمونږ په هغه مشرانو لکه څنګه چې مشرانو دا خبره وکړه چې زمونږ د جهاد د نوم نه استفاده وکړه او نن بچی په ناروې او خارجي ملکونو کې سبقونه وایي خو زما بچی نن د خارجیانو د بمباریو لاندې وژل کیږي د مکتب زمینه خو یې څه کې صد افسوس کوم زه په داسې مشرانو ولې دا اجازه م نه ورکوو چې نور د افغانستان په سرنوشت لوبې وکړي افغانان نور ویښ شوي دي په دې باید نړیوال هم پوه شي بله مهمه خبره دا ده موږ وخته د والي صاحب رئیس صاحب د دفتر د مطبوعاتو مسؤول ډېر یو ښه مسیج ورکړه وایي ویلې که قلعه ګلان دلته واچوم والي صاحب ورته وویلې زه ورسره ناست وم وایي د ګلانو نه تېر شه وایي خزه قلم به توضیح کړو نو ماته ډېر ښه یو فکر راغی که من د ټوپک او مننه کوم د داسې ځوان نه چې داسې فکرونه لري که موږ چېرته په هماغه وخت کې افغانان یو تاریخ لري غوسه راته نه شئ د یو ځورېدلي کړېدلي اولس نه نمایندګي کوم چې تاسو استئ که کومه خبره مې خطا شوه مشران به راته نه په غوسه کېږي موږ د ټوپک په زور جګړه مو ګټلې ده خو سیاست موږ بایللی دی که هماغه وخت کې موږ قلم ته لاس کړی وی او فکر مو په کار اچولی وی نن به دا حالات زموږ نه ول د دغه ځینه زه په اوسني مشرانو باندې جناب رئیس صاحب باندې والي صاحب او تر رئیس جمهوره پورې په رئیس صاحب اجرایه او د جهاد مشرانو باندې دا غږ کوم ما په پارلمان کې ویلي چې که څوک د جهاد د مشرانو مخالفت وکړي او هغه کمونستان وي زه به ورپسې راجېږېږم ولې خپله خو به دې ګیلې نه لرم که نه ځکه چې زه به ورته دا خبره ونه کړم ګیلې به ډېرې خو ولې بهرحال بعضې مشران پکې داسې ښه خلک هم شته چې هغوی نه وی زه یې بولم نن به زموږ د استاسو بچو سترګې شنې وې خوبت په هر ځای کې شته او هغه بدو ته دې خدای هدایت د نیکۍ وکړي اوس زما خبره دغه مشرانو ده چې دا نمونه مې واغستل چې دا اوسنۍ صلح هم داسې صلح راولئ چې داسې نه چې ستاسو شخصي ګټې پکې خوندي وي تاسو ته پکې چوکۍ رسېدلې وي خو په دې اولس معامله ونه کوئ دا اولس نور ویښ شوی دی او اولسه په تاسو مې هم غږ دی څلوېښت کاله وکړېدی وځورېدی راجیګ شئ قسم په خدای دی چې اولین زه د خارجیانو لکه څنګه چې والي صاحب ویلي په دې افغانستان کې زه یو مشر سړي سره ناست وم ما دا فکر کاوه چې دا د خارجیانو مزدور دی ما ورته ویلي چې تا اول خبره دا وکړه چې زه د خارجیانو په افغانستان کې مخالف یم ته یې څنګه یې وایي شپون صاحب قسم په الله دی چې زه د ټولو نه مخالف یم خو یو صحیح طرزالعمل ورته جوړ شي چې موږ بیا هغه دېرش کلن مخکې تاریخ ته بیا لاړ نه شو نو غوښتنه مو دا ده چې زموږ مشرانو داسې فیصله ونه کوي چې افغانستان بیا د تاوتریخوالي سره مخ شي بیا د کورني جګړو سره مخ شي او بیا موږ هغه زوړ تاریخ ته لاړ شو زه یې بولم چې دلته د دغه معززو معلمینو نه د دغه د شهیدانو د ورثې نه مننه وکړم چې دلته راټول شوي دي او د افغانستان تاریخ یو تاریخي ورځ لمانځي انشاءالله الله دې داسې یوه ورځ راولي چې موږ بیا داسې یو تاریخي ورځ د دغه خارجانو د وطن هم ولمانځو
پاخر کی الله تقدیر الله تقدیر الله مجاهدین زنده باد مجاهدین زنده باد نعره تکبیر الله اکبر پاخر کی یو خبر از د ننګرهار ولسونه تکوما چې دا جهاد تنا د یو څو مشرانو په نامه نه ده او دا هوی وظیفه هم نه ده خوبت به ټول کوي دا جهاد نوم په مونږ هر یو فرض ده چې د دې دفاع وکړو تاسو به ګورئ چې د جهاد هغه مقدس نوم ما چې څنګه وعده کړی وه ان شاء الله په پارلمان کې مې درته زلولی دی او بیا یې درته زلوم زمونږ نمونه دا ده چې زمونږ د جهاد په نوم زمونږ د مشر څومره مخالفین دي او څومره ورپسې خبرې کوي هغه جناب مسلمیان صاحب د یو شهید کورنۍ دی چې زما ډېر کلک دوست دی د ده نه هم ډېره زیاته مننه کوم چې د جهاد په نامه په هر مجلس کې اشتراک کوي ستاسو ټولو نه مننه په آخر کې د والي صاحب نه یو نړۍ مننه کوم چې والي صاحب دا ښکلی مجلس دې جوړ کړ او یو عذر بل لرم دې ټولو ته چې د الله خاطر وکړي افغانستان په ډېرو سختو شرایطو کې دی او په دغه سختو شرایطو کې د ډېر قوي بحران نه تیریږي ټول بد برکاته مونځ کوي د شپې کورنیو ته وظیفه ورکوي الله ته دعاګانې وکړي چې افغانستان کې د خیر تیږه کېږي که پله هم وژل کېږي افغانان دي او که په دې پله هم وژل کېږي افغانان دي چې موږ د دغه تقسیم بندیو نه تیر شو او هغه خلکو باندې غږ کوم چې ته چې موازي حکومتونه اعلانه این خیال است و محال است و جنون افغانستان نور د دیشی توان نلری او څوک به اجازه هم در نکی و سلام علیکم و رحمت الله و برکات افغانانو نارینا خزینا ماشومانو په وینو په تویدو او په قربانی څخه افغانانو ترلاسه کړلا هغې مبارکي درته وایم همدارنګه جهاد د ټولو افغانانو افتخار او ویاړ او ارزښت دی دا د یو محدود اشخاصو پورې تړلی نه دی په دې کې حتی ښځې او ماشومانو ډېره زیاته قرباني ورکړه خاوند یې مړ شو زوی یې مړ شو کونډه شوله بوره شوله او یتیمان ورته پاتې شو په غرونو او په رګونو کې یې منډې او رامنډې ووهلې په سرور کې په ځنګلونو کې او په هر ځای کې شپې وکړلې او په عزت او په عفت سره او خپل اولاد یې بیا هم دې ته وروزه چې د وطن په د خاورې د ساتنې دپاره سرباز شي او نن ورځ بیا قرباني ورکړي دا سربازان ټول هغه یتیمان دي چې پلار یې په جهاد کې شهید شوي او نن ورځ یې زامن د پاوله کرخه کې د وطن د ساتلو دپاره خپل سرونه په لاسونو کې نیولي دي هغه امتیاز طلبه اشخاص نه دي چې د جهاد د پاکې کلمې څخه سوې استفادې کوي او د دې د مجاهد په نوم باندې امتیازات ترلاسه کوي هر هغه څوک چې واقعي مجاهد واقعي خپل سر د وطن په لار کې کېښود او یا هغه هېڅ د امتیاز هغې نه دی ترلاسه کړی د هغې زوی بې سواده پاتې شو د هغې ماشومان سوال وکړ په کوڅو او په دروازو کې هر هغه څوک چې ما سوې استفادې وکړې هغې د نن اولادونه یې په اوچتو ځایونو کې تعلیمونه او درسونه وایي هغې د هېڅ د دنیا هېڅ مشکل او تاوتریخوالی نه دي لیدلی بیا هم ولې څنګه مونږ موافقه شو افغانان ولې موافقه شو چې د دنیا ستر قدرت ته یې ماته ورکړله اتحاد و اتفاق و په هغې وخت کې د جهاد په وخت کې هغلته فساد نه و هلته غنیمت نه و هغلته یوازې د الله رضا وه د خدای په وحدانیت باندې ایمان لرو ځکه د دنیا ستر قدرت ته یې ماته ورکړه اما نن ورځ هېڅ موافقه نه دي پسه چې نن فساد دی نن هر یو د قدرت تیږي دي د قدرت لیوني دي د خپل قدرت د ساتلو دپاره زموږ ځوانان یې خپل قرباني وګرځول ځوانان هغه فولادینه قوه ده چې هر څوک یې د خپل قدرت د ساتلو دپاره د خپل ځان غلامان ګرځي د دې د مجبورۍ څخه د دې د بې سوادۍ څخه د غریبۍ څخه د فقر څخه یې سوې استفادې وکړلې او په هر ځای کې دا د دې د وینې توی کړلې همدارنګه د ولې مونږ مهاجر شو په څه مهاجر شو په دې چې کفر زمونږ هېواد ته راغی په دې چې قانون نه تطبیقېده همدارنګه ظلم روانو په
کډونه زمونږ په ماباس کې په زندانونو کې هغه تمر شو نور علما زمونږ شهیدان کېدل علما په یو نوم او په بل نوم باندې زوراول کېدل نو په دې خاطر باندې جهاد وکړ او دغې فساد او دغې ټول ناروا مقابل کې موږ قد عالم وکړو افغانانو اما نن بیا هم موږ ته لازمه ده چې بیا هم د دغې ټول ناروا په مقابل کې یو قد عالم وکړو او یو موټی شو یو اتحاد او اتفاق پیدا کړو تر څو پورې چې بیا هم د خپل وطن د دې بدبختۍ او د دې ناروا څخه خلاص کړو دغه جنګ د افغانانو جنګ نه دی که په امري هم افغان دی زما استاد دی یو کور ځوان دی او که دا په امري هم زما استاد وای دی دا ته په شیا جنگ دی په مونږ باندې او یو څو محدود اشخاصو ګټې دي دلته په دې کې ځکه دې ته نه پرېږدي چې ملک سوله راشي امنیت راشي یو قوي حکومت دلته جوړ شي یو مرکزي حکومت جوړ شي هغه څه حکومت جوړ شي چې د ټولو پکې سهم وي هغې کې تبعیض نه وي لسانی نژادي قومي دا ته بيزونه پکې نه وي نه غواړي چې دغسې یو ملک جوړ شي ترڅو پورې چې ټول پکې په آرام او آسوده باندې ژوند وکړو او قانون په هغې کې پلی شي او قانون حاکم وي ظالم او ظالم ته ظالم او مجازات شي او هر هغه څوک چې مظلوم وي د هغې حق وغوښتل شي همدارنګه بیا هم د شهیدان هغه شهیدان چې د وطن په لارو کې خپلې مینې تای کړي دي د هغې د روح ته دعا کوو او جنت فردوس دې د هغې د نصیب شي او د هغې د پاتې کورنۍ ته دې خدای تعالی اجر ورکړي تر ټولو د مخه زه د ننګرهار د قدرمن والي صاحب څخه ډېره مننه کوم چې د سلواغې د شپږویشتمې نیټې چې د روسانو د شکست او د وتلو ورځ ده او دا د افغانستان د مسلمان او مجاهد ملت د ویاړونو څخه یو لوی ویاړ دی او د دې ورځې په مناسبت یې دلته جلسه دایره کړې الله دې ډېر اجر ورکړي او مننه ترېنه کوو ورونو تاسو ټول د دې شاهد یاستئ چې د 1450 کال د جدې په شپږمه نیټه باندې روسانو د خپل شوم او اهدافو په خاطر د ټولو بین المللي معیارونو او نورمونو برخلاف د افغانستان پر حریم په داسې حالت کې یرغل وکړو چې خپل لاسپوڅی جاسوس کارمل ببرک کارمل یې د ټانک په سر باندې کېنولی وو او د دوی د تیارو او ټانکونو لخوا بدرګه کېدو او د افغانستان پر حریم یرغل وکړلو دا ورځ د افغانستان په تاریخ کې یو بدنامه او توره ورځ ده دا د افغانستان د تباهۍ بربادۍ او د اوسني ټولو مشکلاتو عامل ده روسانو په دې ملک باندې د دې لپاره یرغل وکړو چې د دې لارې نه ګرم اوبو ته ځان ورسوي خپل مقابل لوری چې هغه غربي بلاک وو او هغوی ته ماتې او شکست ورکړي یا دا چې هدف دا وو چې په ټوله نړۍ کې د کمونیزم د فاسدې مفکورې دپاره زمینه مساعده کړي او بالاخره په ټوله نړۍ باندې بادري وکړي لله الحمد د افغانستان مسلمان او مجاهد ملت د خپل ایمان او عقیدې په اساس د لوی مقابله وکړه په مصالحانه جهاد یې پیل وکړلو روسانو خپل ټول وسایل په دې ملک وازمویل
هغوی په دې ونه توانېدل چې د دې مؤمن او مجاهد ملت ارادې بدلې کړي او دوی دلته خپلو شومو اهدافو ته ورسېږي. روسانو په دې ملک کې نهه کاله دوه میاشتې درې هفتې او یوه ورځ دلته حکومت کړی دی، جنګ یې کړی، حکومت یې نه دی کړی. افغانان یې وژلي دي، خو بالاخره هغوی په دې ملک کې په سیاسي او اقتصادي لحاظ سره شکست او ماتې وخوړله. هغوی سره نور د دې توان نه و چې زمان د دې ملت د دې مبارزې مخه په دې ملک کې ونیسي. هغوی په دې ملک کې پنځلس زره عسکر دلته د هغوی مردار شول. تر پنځه دېرش زرو پورې د هغوی پوځیان دلته زخمیان او معیوب او ژوبل شول. تر درې سوه درې دېرش هلیکوپترو او یو سل اتلس جیټ تیارو پورې د دوی تیاری دلته سقوط شوې. په زرګونو زهراوال ټانکونه یې سره د نورو وسایطو دلته ختم شول. هغوی ته د دې یرغل پر مهال د دوه سوه میلیارده ډالرو په اندازه تاوان او خساره واوښتېدله. نور په دې پوه شول چې من دا ملک نه شم اشغالولی. تر دې وخته پورې د ټولې نړۍ سره فکر او ذهن کې همدا وه چې روسانو په کوم ملک یرغل کړی، بیا هغوی استقلال او ازادي ترلاسه کړې نه ده او هغه د هغوی تر اشغال لاندې راغلی دی. خو الحمدلله د افغانستان قهرمان ملت د نړۍ تاریخ ته بدلون ورکړي. روسانو نه تنها دا چې دلته یې ماتې او شکست وخوړلو، بلکې د کمونیزم ټغر د ټولې نړۍ څخه جمع شو. نعره تکبیر، نعره تکبیر، نعره تکبیر، مجاهدین اتحاد جماهیر شوروی په پنځلس جمهوریتونو تقسیم شول. د برلین برنام دیوال چې جرمني په دوه برخو تقسیم کړی و هغه ړنګ شول. د کرملین ماڼۍ نسکوره شول. دا لوی افتخار ده چې که ووایم چې د صحابه او د دور نه را په دې خوا په نړۍ کې د هېڅ چا په نصیب شوی نه دی غیر د افغانانو نه چې الله جل جلاله دا افتخار د دوی په نصیب شي. زه تاسې او ټول ملت ته د روسانو د ماتې، شکست او نابودۍ د یو دیرشمې کلیزې په مناسبت مبارکي وایم. زموږ دغه جهاد داسې یو انټرنیشنل او بین المللي جهاد و چې د دیوبند د ادرس نه، د ازهر د ادرس نه، د حرمین شریفینو د ادرس څخه دا جهاد په یوه خوله د کتاب الله او سنت رسول د مزداقبان دی. د ټولو علماو دا خبره وه دا جهاد واقعي جهاد.
شهیدان مون هم واقعي شهیدان مهاجر مون هم واقعي مهاجر او تقدسات به دي اندازه باندې ولی د بل حدیث مزداق داد من قتل دون ماله و عرضه فهو شهید هر څو چې په خپل مقابل د خپل مال د خپل عزت کې د خپل خاورې کې دا شهید څه دا شهید دی سبیل الله ده موږ د افغانستان ولس او پوځ اردو د امو په سیند چاته نه ورپورې وتي نه واخان په غرونو باندې اوښتي و نه دې خوا کور ته راته راغله د کور ډوډۍ کالي د په بدرګه باندې د ورا په بدرګه باندې دلته راغلل اول هغه د خور خبره زمونږ معلم زمونږ روحاني زمونږ عالم نه پرېږدي او بیا یې زمونږ تقدسات ته سپکاوی کوو زمونږ قرآن ته یې سپکاوی کوو خدای دې راوله قرآن دې چې دی دې ته انقلابونه کې زمونږ کار کوو د علماو څه کار روحاني څه کار ډېر انقلابونه پاکستان کې راځي ایران کې راځي نه څوک وژني نه ټانکونه راولي نه خالي راولي او حکومت کې پاچایانو اشور مشرفې بندې کړې نواز شریفې بندې کړې دنیا یې راواړوله خو زمونږ څوک چې تللي وو په ټانک سپاره راغللو هغو دغه چې عمل وکړلو نو دغه جهاد ټوله نړیواله مسلمانانو کافرانو لاسونه ورکړل چې دا جهاد مقدس جهاد دی افغانان چې شهیدانېږي دوی برحق دي شهادت یې برحق دی او د دې جهاد برحق دی او د دې هر څه برحق دی اوس خبره دا دی چې د معنویت په لحاظ باندې تقدس په لحاظ باندې محترم والي صاحب زمونږ استاد په میلیونونه شهیدان دي او حدیث په مصداق باندې چې حواله درکړم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي للشهید عند الله سته خصال یغفر له في اول مره ويجاري من عذاب القبر ويأمن من فزع الاكبر ويوزع على راسه تاج اليقار الياقوته منها خير من الدنيا وما فيها ويزوج 72 زوجة من الحور العين ويشبع في 70 من أقربائه دا شب صفتنا على رب الكريم دا شهيدا چې انټرنیشنل بینلي شهید وي په ناموس او په دین په تقدساتو په خاوره باندې شپږ خصوصیات لري یو پکې دا ده چې د اویانه پاره شفاعت به کوي نو راځئ افغانستان ته 30 میلیونه ده دا یې 40 میلیونه موږ شهیدان څو میلیونه لرو په میلیونه میلیونه نو خپل خپل خلاص دي سره هر هغه مهاجر سره چې کوم انصار کومه کړی ده ولو که په امریکا کې که په روس کې ګمانډیان وي دا انصار دې په دې خبر وي چې موږ معنوي تقدسات معنوي قوتونه لرو چې د افغانانو لپاره لویه ګاڼه او زیورات دي چې هغه جهاد او هجرت ده او شهید ده دا مهاجر به هم راسره جنت ته ولو علماو دې که په کومه خبره نه یې کړ دغو مقدس جهاد دی او شهید مقدس دی یو حدیث مربوع حدیث ده چې یو شهید به اویا نفره ځان سره ولي نورونو دغه جهاد هم چې مقدس جهاد او شهید مقدس هجرت مقدس موږ پیاړو د افغانانو ګاڼه ده او دا چې مخکې هغه وویلې معلم صاحب محترم په نولسم قرن کې په دې دور کې الله رب الکریم د افغانانو نصیب وګرځاو او راغلل او دا سوپر طاقت ته یې ماتې ورکړله نو دا الحمدلله دا افتخار او دا فضل د خدای تعالی او چې افغانانو باندې وکړلو اوس وایم هغه چا ته چې په ټرانسپورټ راغلی وروره خبر له سوال کومه یا سلیمان لایق کړه کاکا زویا چې میډیا کې ناست یې لږ یو څه پلا به ځان باندې مره خیر ده دا پورته پورته قدمه کوالي سه زمه نو په پراخو مره خدای دې پاره څنګه کې پنجابي ته بهږي کې واچ ور دشته هغه کې په ثوابې پاري پور کې وله پراته وي ورن دا نامو دې خو چاو شلو څنګه لمن کړې چاپ کور ولرې انقلاب باندې کړې زاهر خان دا داوود خان راغې ترې خان ته بلاغلې په قرار بلاغلې پټونه باندې کړې منډه باندې کړې او ځوانان باندې راغېستلې بیا ټانګ باندې سره خپل کار ورخان سره تاسو وکړو نو له ځان باندې اشتباه عمرې د خدای نه ویلېږي په میډیا کې غږېږي د جهاد رهبرانو ته شهید دامتا مجاهدین ته بس پکې بس باندې مګورې ولی معلوم شو د بلار په پوله می چاسر لانجا په پیسو می چاسر لانجا په نورو ته مادیا ته می لانجا نه په دې خاور می دشمن حمله کړې و یو دی هغه خلک وی چې دلته روسان رااله موږ سره دین پاکستان ته لاړو هملته مو جامې کولې هملته رسره دینو هملته رسره کتابونو موږ نه خاور نیولې و موږ په خاورې غیرت وکړو عزیزانو یوازې روسان نه تاسو ولید په څلور نویم کال کې چې یو بل وحشیت را پیدا شو په دغه کوټه او په اچي او په اسکا مینا کې همدغه علما ممکنه ولا د دوی نه مو د جهاد په کوه اغسته بعضې دوستان وایي د مشرانو نه ګیله مه کوئ ولې به ګیله نه کوو یوازې مسلم یار صاحب چې کور ته راغی او زما امنیتي ځواکونه یې ونازول او زما د شهیدانو او د مایدینو سره یې مرسته وکړله غالبا شپږ نویم کالو که اووه نویم کالو
زما یو جهادي رهبر پیدا نه شو چې د کوټ او داچي او داس کې په مړې نه پوښتنه یې کړې وي. هغوی مې د خاوره نیولې وه. کنه اورکزي و، تاجکستان والا و، پنجاب والا و، نور خلک. بهرحال نوره خبره نه کوم. جناب والي صاحب، دا چې زه د معلومینو په استازیتوب راجګ شوم، یو څه ستونزې درته وایم. ګوره، څوک چې ملکیت لري، ملکیت یو کور لري، دکان لري، موټر لري، د دې اسناد به ورسره وي. اسناد چې ورسره وي، د ملکیت د دې نه دی. و دوه میلیونه کسانو د شهادت یا د مایرتوب دعوه کې دغه دا دي. کنه تاسو خدای راځئ پوښتنه وکړو چې زما د روح سړي حالات وګوره، چې بېګاله کور کې وړه شته که نشته، سبزي شته که نشته، نو د دې به څه حالات وي؟ د دې دواړه خپې وزیر را څوک پرې نه پاره پی نشته. د خیرات هم پکېږي او زکات هم پکېږي. هغه ته ولل نه پېښه چې د وطن لپاره قرباني ورکړې ده، یا عتل د خاورې دی، یا عتل د ازادۍ دی. زه دوه بیتونو کې خپله خبره راغونډومه. وایي عتل د ازادۍ یم په ظاهره کمایي بیما، عتل د ازادۍ یم په ظاهره کمایي بیما، او جوړ د پلاستیک د خپې لاسونه مې کیسې کوي. او طاقت مې د مات کړې دنیا راته حیرانه ده. یو طاقت مې د مات کړې دنیا راته حیرانه ده. راتو یو تلویزیون ټوله باورونه مې کیسې کوي. او خیر دی کوټواله، کمایي چې خپه کېږم، وګوره په لاس کې قلمونه مې کیسې کوي. توجه نه مړېره.